اسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم كفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار فيها خالدون مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سرور أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلونها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عزوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين
لقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤتيه منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. سورة آل عمران مضمون پہ اعتبار دری حصے ہو. اولا حصہ کے اثبات توحید ہو غدر باب نوا ہر یو باب کے اہم خبر شپک بیانوں لے بیا دویم ایسا سلور شپیتم آیات نے شروع کڑا اور پائی کی اثبات رسالت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور خبائص دال کتابو ناکار صفتنا اغی پینزل ذکر کرل چکلا آل کتاب ناکار دی مشرکان ناکار دی استاس دشمنان ناکار دی نو تاسو بس کوئی نو درم ایسا کہ بیان دا جہاد و انفاق نو جہاد علی کی گی چھ مسلمانان منظمی کہ مسلمانان منظم نہیں نو بیا جہاد نکی گی اگر جہاد نشی کولے دا مسلمانانو دا منظم کولو دا پارا دا یو کولو دا پارا اصول پکارو قوانین پکارو چپائے قوانینو پاری اصول باندے اگئی منظم کی گی پیو نقطہ باندے اول نقطہ دا منظم کولو دا یو کولو اغب ادائی چھ نظریہ و عقیدہ بیوئی کہ نظریہ و عقیدہ یوانی دار چھ اخفل نظریہ و اخفل عقیدہ نبیا مسلمانان منظم کی گینا اغی یو کی گینا اور بیا اغی فتح نشی مندے جماعتوں میں مسلمانانو دو قسمئی یو اسلامی جماعتوں اور یو دنیاوی جماعتوں اسلامی اور دینی جماعت چاہد دین خدمت کئی نداغی عقیدہ بیوئی کہ عقیدہ جدائی نو بیا غی فتح نشی مندے وغی یو کہتے نشی اسے کپرائے کتر دیر راغنڈے کے نمدے والا جماعتی خیئے چدائے اسلامی جماعت دے یو دینی جماعت دے اور پہ یو عقیدہ باندے یو نہیں نو غی چر نشی کامیابی دے چدہ یو فرد عقیدہ پہ کدہ توحیدی دا بل فرد عقیدہ پا کی دا شرکی یو پا کی سنی دے بل پا کی شیعہ دے یو پا کی یو دے بل پا کی بل دے دا غیب بیا اختلاف لازمن رازی یو کہتے نشی عقیدہ و یو غی دا سے دنیاوی جماعتو نہیں نو غیب پا یو نظریہ باندے یو کی گی کہ اتحاد کئی
نو په یو نظریه باندې بګی چې هغه نظریه به د ټولو یوی که نظریه یو نه یو نو بیا هغه اتفاق هغه اتحاد هغه کامیابیږي نه چې د هر یو نظریه دای چې وای ما ته ګټه وشوې بل وای ما ته ګټه وشوې یو وای زه وزیر اعظم شوې بل وای زه وزیر اعظم شوې یو وای زه صدر شوې بل وای زه صدر شوې نو بیا هغه تنظیم هغه اتحاد هغه اتفاق هغه چلیږي نه لکه تاسو وګورئ په پاکستان کې که د عقیدي یووالی نو یو د جماعت اشاعت توحید و سنت افرادو دی چې د ټولو یوه عقیده د توحید نو کلونه تیر شو او یا کاله تیر شو خو دې جماعت کې ټکړې رانلې کاسې او بل نه مرور را مرور شي خو مسئله عمده کوي مسئله کې بدلیږي نه او بیا سره د پس یو ځای خو عقیده هغه یوی سیاسی جماعتونه د هغوی به نظریه یوی نو اتحاد دې وکړي خو که نظریه یوه نه وي یو ځای شي اتفاق اتحاد یا بیا جنگ په صدارتي جنگ په وزارتي جنگ په وزارتونو باندې یو وای دا به زمونږ یا بل وای دا به زمونږ بیا اتحاد نه راځي پاکستان کې یو سیاسی جماعت داسې نشته چې د هغې د بل سره اتحاد نه دی شوی او بیا یو داسې نشته چې هغه د هغه جماعت بیا خلاف نه دی کړی نو که دا ټول سیاسی جماعتونه وي خو نظریه یوه ده او په یوه نظریه یو شو ملک به ترقي کوي او د هغې طریقه کار دا دی چې راځئ سیاسي جماعتونه دینی جماعتونه ټول یو کیږو یووالی به په یو خبره باندې چې پاکستان به بچ کوو او پاکستان له به ترقي ورکوو چې په دې یو شي نو بیا به یو دا نه وایي چې ما له صدارته بل به دا نه وایي چې ما له صدارته یو به دا نه وایي چې زه وزیر اعظم بل به نه یو کمیټي به جوړه کړي او هغوی به وایي چې دی به صدر یې دی به وزیر اعظم یې دی به هغه یو دا به پاکستان له به ترقي ورکوو دا به پکې نه چې دا وزارت د دا او دا ته ګوره چې ملک ترقي کوي که نه کوي او ملک ترقۍ ته راځي او که نه خو دا خو نشته که نه هر یو پریشر گروپ دی پریشر اچوي او یو لوبه جوړوي او په هغې باندې نظریه چې یوه نه وي نو ملک ترقي نه کوي د پاکستان چې کله په 65 کې جنگ راغی د هندوستان سره نو په هغه وخت کې یو سیاسي لیډرو چې خلکو به یې دا د پاکستان خلاف دی او هغه په جیل کې و خو د پښتنو لیډرو او په جیل کې په هغه وخت کې خو کله چې جنگ شروع شو نو هغه خط ولیکه ایوب خان ته اوس هم په ریکارډ دی چې زه ستا مخالف یم جیل کې ما خو زه د جیل نه دا اعلان کوم چې په دې موقع زه تا سره ملګری یم هغه اوس هم د هغه په تاریخ کې لیکلی شي زه تا سره ملګری یم هر څه چیز به تا سره ولاړم د پاکستان په دفاع کې چې کله داسې نو بیا ملک ترقي کوي اجه داسې نه یو وایي زه به یې خورمه بل وایي زه به یې خورمه نو بیا کله ملک ترقي کوي بیا خو ملک په شا روان شي دینی جماعت هم هله ترقي کوي چې په یو نظریه او په یو عقیده باندې چې یوه عقیده نه وي نو بیا هغه دینی جماعت هغه روانېږي ځکه یو به پکې بدعتي یې بل به پکې مشرک یې بل به پکې موحد یې بل به پکې شیعه یې بل به سني نو بیا کله هغه جمع یو کېږي عقیده به یو وي او دا اول قانون آیت نمبر 102 کې ذکر کوي د جماعت دپاره قوانین پیش کوي 15 قاعدې 15 قوانین
او په پنځم قانون بیا دو واقعي تفریقی یو واقعه د غزوه بدر او دویمه واقعه د غزوه احد وګوره غزوه بدر لږ وی وسله کمه وه خو فتح ومونده غزوه احد کې ډېر وی وسله وه طاقت و او هغه فتح په شکست کې بدله شو او بیا فتح راله دا ولې دا نقصان وشو د هغې وجه څه وه د پنځمې قاعدې باندې هغې کې هغه خلکو خلاف وکړو چې پنځمه قاعده کې خلاف راغی منافقینو خلاف وکړو نو فتح په شکست بدله کړه د هغې وجه دا وه نو پنځه قاعدې ذکر کوي پنځه اصول قوانین قاعدې او په پنځمه واقعه بیا دو واقعې تفریقی چې وګورئ دې کې فتح ومونده او دې کې شکست دا وجه ولې وه اوله قاعده چې عقیده نظریه هغه بیانوي آیت نمبر 102 یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اول عقیده بیانوي دا اللہ نے بیاری توحید بئی دیما قاعدہ چه قانون و منشور با قرآن و سنتی فیصلے با قرآن و سنتی دا درم یوصل درم کے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا منگولو لگوی دا اللہ رسائی باندی ٹول متاساس کے یہی دا اللہ دا رسائنا دویم دا چه قانون با قرآن او سنتی دویم دا چه ارکان با فعالی ارکان با کار گئی تیز کرو کوما ارکان با فعالی او کار با گئی دا بنی چه زڑی بلستنی بئی دا پاسیدو بنی او دا کار بنی پتا با بوجی او دا ذکر گئی آیت نمبر 105 یوصل پینزم وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ امر بالمعروف او نهی عن المنکر بکئی غلی بنکینی ارکان بکار کئی امر بالمعروف او نهی عن المنکر بکئی سلورم قانون پا جماعت با مال لگئی دانا چی جماعت با دا مال گٹلو پاری پا جماعت با خرچہ کئی او دا آیت نمبر 115 تفصیل برستو کن وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه مال چې خرج کړ دا غینه به محروم کیږي نه دا اجرنا مال بلګي په خپل جماعت باندې پنځمه قاعده چې راز بخپل بل چاته نه ښکارا کوي راز بخپل پټ ساتي دا نه چې هر یو ته به وایي هر یو ته به راز ښکاره کوي نه راز به پټي د خفیه به وي او هغه آیت نمبر 118 یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونکم ومؤمنانو منوی رازدار بغیر ستاسونا خپل راز با پټ ساتي د ملک د جماعت د تنظیم دانه چې ستا رازونه به فاش کوي کله چې راز د تنظیم راز د جماعت راز د ملک فاش کیږي نو بیا هغه تنظیم او هغه جماعت او هغه ملک ترقی نه کوي د دې وجه نه په ملک کې خفیه ایجنسۍ جوړې کړي هغوی ګوري
څنګه په عوامو ګوري نو دغسې په آرمی کې په پولیس کې په دې کې هم ګوري کوم یو افسر دی چې هغه راز فاش کوي دشمن ته راز ښیي نو که دشمن ته راز فاش کوي نو د هغه حکم بیا دی هغه وایي ونیسئ هغه پانسي کې بیا زمونږ په دې ملک کې مخکې موده کې لوی سړی لوی عہدې والا هغې پانسي کړی سزا یې ورکړې وه ولې وی د رازونه فاش کړي دي راز به نه فاش کې ستا د جماعت راز دی ته به یې پټ ساتې ستا د تنظیم راز دی ته به یې پټ ساتې ستا د ملک راز دی هغه خفیه ساتې هغه به نه ښکاره کې ولې د هغې وجې درته وایي او دا وجه لګې وګوره دا الله کتاب ماشاءالله د خدای کتاب دی یو وجه درته ښیي چې راز به نه ښکاره کې ولې لا یعلونکم خبالا ایله نه کوي په تاسو باندې د فساد که راز د دشمن ته ښکاره کړ نو فساد به پیدا کوي درته دویم ودو ما عنتم خوښوي هغه شی چې تاسو پې تنګېږئ دشمن دا غواړي چې تا تنګ کړي تا باندې بوج راولي درېیمه وجه قد بدت البغضاء من افواههم تحقیق سره څرګندې شوي دي غصې د خولو د دوی نه په خولې باندې تا ته غصه دی نو چې وسه رسي نو په میډیا ستا خلاف پراپګانډي او ستا خلاف چې صحیح وسه رسي نو هغه کوي څلورم وما تخفي صدورهم اکبر هغه چې پټوي سینې د دوی نو ډېر لوی دي سینه کې درد ډېره لویه غوسه ده خو وسې در باندې نه رسي نو میانس کې الله وایي قد بینا لکم الآیات مونږ درته د دشمنان نښې ووایې خو که ته یې پېژنې پنځمه وجه ها انتم اولئک تحبونهم ولا يحبونکم تاسو دای سره مینه کوئ خو دای در سره مینه نه کوي ته خبره سمې له بیایې دی نه بیایي ته ورسره مینه کې دی نه کوي ته د نقصان نه کې بچ کې هغه ستا دپاره نقصان سوچ کوي شپږمه وجه وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا کله چې مخامخ شي تاسو سره نو وایي موږ ایمان راوړی دی مخامخ چې در سره په میټینګ کې په اجلاس کې یاره موږ خو ستاسو خیرخوا یو موږ ستاسو دا یو دا یو اوومه وجه وَإِذَا خَلَوْا عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ کله چې لاړ شي ستاسو خوا نه چک لګوي ستاسو د وجې نه په ګوتو د وجې د غوسې نه غوسه ورته ډېر دی په ځان چکونه لګوي ښه غوسه ورته خو وسې نه رسي بله وجه ان تمسسکم حسنة تسؤهم که ورسېږي تاسو ته فایده نو خفه کوي دوی لره ستا په فایده باندې ډېر خفه کېږي چې تا ته څه فایده رسي دی ډېر خفه دی نهمه وجه وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُوا بِهَا که ورسېږي تاسو ته تکلیف خوشحاله شي دی په هغې باندې که څه تکلیف راشي څه مسله راشي نو دی نغارو ته لاستي واچوي ډېر خوشحاله وي ورېږه وایي دغسې چالو شه او دغسې چالو شه وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا که تاسو صبر کوئ او ځان د دوی د ملګرتیا نه بچ کوئ نو دی تاسو ته ضرر نشي رسولی دی به تدبیرونه کوي خو نقصان نشي درکولی ان الله بما یعملون محیط دا لس وجې ووایې
چې خپل راز به پټ ساتي راز به نه ښکاره کې د خپل جماعت د خپل ملک د خپل تنظیم بیا په دې دوه واقعې تفریق کوي یو واقعه د غزوه بدر کې لږو مسلمانانو وسله کمه وه خو فتح ومونده ځکه غیر رازدار نو د مسلمانانو راز فاش شوی نو او غزوه احد کې فتح په شکست بدله شوه ځکه غیر رازدار راغلی منافقان ورسره روان شوي غیر رازدار راغلی نو فتح په شکست باندې بدل شو تفصیل بیا وروسته کوو ترجمه اول قانون د ملک د اصلاح چې جهاد کې نو اول د هغې دپاره تنظیم جوړ کا بغیر د تنظیم نه جهاد نه کیږي چې ته قتال کې جنگ کې او تا منظم نه د مشر شته نه د امیر شته نه د ملک شته او ته جهاد کې ته بس جهاد وکړې خو جهاد به بدنام کې کنه روان به کې نو اول تنظیم د مسلمانانو په کار دی رسول الله صلی الله علیه وسلم مکه مکرمه کې او په مکه مکرمه کې د پلار نیکه کلو او نبی علیہ السلام خپل کړه پرېښود مدینه منوره ته لاړ مدینه مکه مکرمه کې نبی علیہ السلام په تکلیف کې داغه مرګري په تکلیف کې خو یې به چې مړه خو یا شهادت دی یا جنت دی کنه ورځه په ورغله به په ولې نبی علیہ السلام یریده نبی علیہ السلام کمزور خو هغه دې ته قتل چې اول یو جماعت منظم کم نو بیا به زاغې نه باد کار کوم نو نبی علیہ السلام هغه ولې نه کو خو چې هغه نبی علیہ السلام ته تکلیف راسو صحابه ته راسو یې به سړی ځای چې ورزو په یا شهادت دی یا به دغه ورځي حسن جنت ګټل دي نا غلطه صبر وکړه کله وته پرېخود ملک وته پرېخود مدینه منوره ته لاړ او الته بیا یو څومره لوی ترتیب برابر کړی دی دا چې پوهه سړی نه به پوهیږي یویش معاهده نبی علیہ السلام مدینه منوره کې کړی دا یویش معاهده 21 معاهده د یهودو سره دي اهل کتاب سره دي مشرکان سره دي کلیوالو سره دي بهر دي نو دا معاهده ولې کولې خو به توکل په خدای دې ورځي په کنه دا نبی علیہ السلام ځان منظم کو زګه مکه کې ابو جهل او دی علم شو او دی ځان منظم کو وی امون د جنگ کو فاول من لا وصله په کار دا نو سلای وکړه او پیسې راجم کوي چې مشترکه تجارت وکړو پای کې خزو خپل کالی ورګل زیورات ورګل چې پیسې راجم کو باغی تجارت کو پیسې وګټو باغی به وصله والو ځان به منظم کو نو هغه پیسې راجم کړي او یو وفد جوړ کړ او هغه شام ته ولېږه د تجارت لپاره چې تاسو پیسې وګټئ تجارت په دې وکړئ چې په دې ځان له وسلې والو سامان والو منظم شو طاقتور شو او خواهشا کې خپل قبایل ځان سره یو کول دی خو نبی علیہ السلام مدینه منوره کې معاهده شروع کړې او غزان منظم کو کله چې قافله د ابو سفیان راتلا نبی علیہ السلام صحابه مقرر کړ چې تاسو رکی کوی ورشه ګورئ چې دوی په کوم راځي څه وخت راځي نو هغه یې رکی کوله او په دغه ټیم کې څه کافر رالل جنگ پکې وشو د صحابه هغې نه یو سړی مړ کړ
نبی علیہ السلام پاغی کی پزان باندی جرم راوست او اغی لی داغی دیتم ورکو دکا اگا موقع دا جنگ نوا بیٹے میں اغی جنگ کرے ہو خو نبی علیہ السلام موقع تا قتل او بیا چکلا اغی دا اتلل نو نبی علیہ السلام و دا لاری تاوو تو نو که ظاہری تا گوری نوی خو تجارت کو او زان لے مال راڑو ادائی و تا لاری تاوو تل دا اسلام دشمنان کتا تو چدا خو ڈاکا وا چاگئی جان لے تجارت کو دائی و تا لاری تاوو تل او مالی تیغستا نا ڈاکا ندا اگئی دا مال راڑ دیلا چی مسلمانانو تا ڈالا جوڑا کی زان منظم کی اور زان قوی کی مسلمانان واللار توتل چه اقتصادی طور مکی والا قوی نشی مضبوط نشی پا منگا اقتصادی طور اگئی ترقای تا نپر خودل چه دیو تلار توتل ندالت نمکی والا والا جنگ جوڑ شو غزوہ بدر پا دا سے موقع شویدہ چه اگئی اقتصادی طور مضبوطی دل اور نبی علیہ السلام و تعالی اقتصادی طور مضبوطیان پر خدا نن مسلمان اقتصادی طور مضبوطی گی نو دا مسلمان خلاف قوتون مسلمان اقتصادی طور تن پر ترکائی تا پاکستان تیل پا پاکستان کے ٹولی دنیا نا زیاد دی دو کدشا کرداری تیلو گورا دا سی تیلی چه سپائی تے مجد نشتے کوئی ہندو کش دا پاکستانو گورا نو ٹول دا مادنیاتو نا ڈک دے دا چترال او دا کوئستان غرونو گورا نو ٹول دا آغا گھٹو نا ڈک دی چگا پا ایٹم بم کے استعمالی گی او قیمتی کانی دا سواد زمرودو گورا نو اقتصادی طور پاکستان کا دا شروع کی پٹولی دنیا بدے مضبوطی خودی تے نپری دی نو کلا ورطا دہشت گردی شروع کی او کلا یوسا او کلا بلسا چه پخپل غمختی او دیتا ازگار نی چه ملک ترکیو کی او چه ملک ترکای لرازی نو سوکرا پیدا کی نو آگه روان کی بیاید سر کی دا آگا جنگ دے او چه سوک بھی پوئی گی او ما آگا جنگ قرآن تا تا دا خی او پا دی زان پویا کا نانے دی مولی سے بیم جماعت کے بناس سے زان لگ دا ملک دا حالاتو نا خبرو او دا قرآن پر رنا کی داغی اصلاح کو نو کو سل کا صدر تناسی یو خوبا پا کیا غلمن نہیں کیا نا دورا خوبا یو تن پا کی پیدا طالب غریب سے خبری اگو خان دی اگو گندہ ٹوکی ہر دینا سے خبر دے خود دورا خوبا پا کی سوکا غلمن پیدا کی کنچاو پا دی پوئی داغا اقتصادی طور مضبوطی دل مکی والا مضبوطی دل نبی علیہ السلام ورلاغ لائن کٹ کو چه اقتصادی طور اغی مضبوط نشیم نو اول عقیدہ بیوئی یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ ومومنانو یری گئی دا اللہ نا حق تقاتی پپورا یری دا اللہ نا ولا تموتن الا وانتم مسلمون ممرئی مگر بدا سے آلگی چھے مسلمانانا یعنی ہمیشہ مسلمان ہو سا نو کبر در لراجی نو پہ اسلام کے براشی وَاتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا تویم قانون با قرآن و سنتی فیصلی با قرآن و سنت کوئی وَاتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا منگولو لگوی پر اسائی دا اللہ باندے ٹول حبل اللہ دا قرآن نون دے پا قرآن منگولو لگوی پا قرآن کلک شئی ولا تفرقو او متس اسکے گئی دا اللہ دا کتاب نا وَاسْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ اس دا دی دویم قانون فائدہ خی چھ قرآن باندے منگولو لگوی کلک شئی فائدہ صدا فائدہ دادا چو دشمنان دوستان گرزی دشمنان ختمی گی وَاسْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ یاد گئی دا اللہ نعمت پتا سبان دے کلا چوئی دیو بل دشمنان
فالف بین قلوبکم نمینه واچولا پمیند زلون استاسو کی الف آئیوئے لگا سنچ گوٹی یو بلکی ورکی فالف بین قلوبکم مینه واچولا پمیند زلون استاسو کی یعنی استاسو زلونه پا یو بلکی ورستولا دیو بل دشمنانو دیو بل پا لارا نشو تیره ده حج سوک باتا لارا کی بے واللہ غاڑا کی سادر واچو اوغا بے غلام کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام تا فریادو کو چه دشمنائی دی تربگنائی دی ڈاکی دی نبی علیہ السلام ورطوی ویدا بار سے ختم شی او دا یراج نبی خزر روانی دی بیت اللہ تواب بکی لا تخافی الا اللہ بغیر دا اللہ نا دا بلچانا بنی اریگی حضرت عدی و ایماوتوی اینا دعار التویو آدھو توی قبیلی ڈاکوان بچتویو لارا کی اگا ڈاکوانو قبیلہ چدا چه خزا دا کالو زیوراتو ڈکرا روانی نو اگا ڈاکوان وی نبی علیہ السلام اگا با محافظ گردے دلی حضرت عدیوی ما خزولی دا چه دا زیوراتو ڈکوا او ما تی تپوشو دا چرتا زیوی دا بیت اللہ تواف لازم او امنو رسول اللہ سلام چرتا دے چه زوتو آما امن پا قرآن راجی امن دا خدای پا کتاب راجی سورہ انفال درش بیتم آیاتو گرئی آیت نمبر 63 لسمہ سپارہ سورہ انفال آیت نمبر 63 64 والذی ایدکا بنصری وبالمؤمنین وعلفا بین قلوبهم دا اللہ ذات دے چتے مضبوط کرے پخبل امداد و پڑھالا دا مومنانو وعلفا بین قلوبهم مینے چولا پر میں ظلم دائی کیے ولو انفقت ما فی الارض جميعا ما علفت بین قلوبهم کتا دا دنیا سرا اس بین خرچ کرے ہوئے تابت دائی مینس کی مینہ نوا چولے ولیکن اللہ علف بینہم لیکن اللہ مینہ وا چولا پا میند زلونو دائی کیے مینہ رازی پا قرآن مینہ پا غور نرازی مینہ پا پرزولو نرازی مینہ پا والٹا کولو نرازی مینہ رازی دا اللہ پا دین دا اللہ پا کتابو وی مینہ دا زور خبرہ ندا مورتا دوائی چخلصا مچلوی دا زور شہن دے وَعَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ لیکن اللہ دائی مینس کی مینہ واچولا مینہ راضی دا خدای پا کتاب پا قرآن دلتا ہوئی فَعَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ مینہ واچولا پا مین ظلم استاسو کے نو گردے رہی تاسو پا نعمت اللہ رونا وَلَوْ وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ دنیا فائدے خداوا چه دشمنائی دا اللہ پا دوستائی بدل اکڑے اور دشمنی دا لوی غم دے پا طولو تکلیفونو غمونو کے لوی غم دشمنی دا نور غمونو پر انبائی را زیادی پلار مرشی زیه مرشی رور مرشی خزا خاون مرشی نو پر انبائی را بندہ دیر خپای پا دویمہ لگ گزارا پا دریمہ رورو چه کال تیریگی غم ختم شی بیایو روٹین شی دشمنی دا سے غم دے چه دا پڑنبار اس کمی پا دویم دا غینا زیادی پا دریم دا غینا نو چه سور رضی تیریگی نو دا زیادی بیا دا سی شی چه دا ونی نومی ریگی وی دا جور سڑے راتا ناستے
ګټې نه هم یېرېږي دا یو سړی راته ناست دی د دوست نه هم یېرېږي وایي په سر یې راله پیسې نه یې اخېستي دا داسې غم دی نو الله وایي د دشمنۍ د دنیا غم مې د الله ختم کو او د آخرت فائدې دا وه وکنتم علی شفا حفرة من النار وی تاسو په کناره د ډوغل د اور فانقذکم منها نو بچ کړئ د هغې نه ستاسو مړېدل او جهنم ته تللو الله د هغې نه خلاص کړئ کذالک یبین الله لکم آیاته دارنګې بیانوي الله تاسو ته خپل آیاتونه لعلکم تهتدون خامخا تاسو لار ومومئ ګوره دا کړنګ کړنګ پې وباسه سر خو گئی سړي لا ولتکن منکم امة یدعون الی الخیر دریم قانون چې ارکان د جماعت هغه به فعالي او کار به کوي ستا د جماعت ملګري دي ذمه دار نو هغوی به کار کوي دا به نه وي چې هغه به ټول عمر د بل په اوږه سوري او وایي به ته وکړه به ته مشر یې او ته ذمه دار یې ته نه هر سړی به منډه وایي هر سړی هغه به کار کوي ولتکن منکم امة یدعون الی الخیر خامخا وي دي ستاسو نه یو ټولګی چې راغواړي به خلک الی الخیر تابعدار د قرآن و سنت ته خیر اتباع القرآن و سنة ابن کثیر پر روایت د مردوی ذکر کوي چې قرآن و سنت ته به خلک رابلي وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ امر بگئی دا اللہ دا دین وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ او منع کئی با خلق دا منکرنا منکر چه دا قرآن و سنت خلافی اگئی با خلق منی کئی وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ او دا کسانم دیدی کامیاب وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ مگے گئی بشاندہ کسانو چاہی تسنس شدہ اللہ دے کتابنا او خلافیو کو پس داغینا چرال دی دلائل وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ او دا کسان چی دیل دے عذاب لوئی یوم تبیض وجوہن یاد گاو رادو چی سپین بشی مخونا دا اہل سنت والجماعت وَتَسْوَدُ وجوہن او تور بشی مخونه د بدعتیانو چا چې بدعات کړیو دا غي مخبتور شي سوره یونس آیت نمبر 26 وګورئ شپږشتمه سوره یونس آیت نمبر 26 شپږشتمه یولسمه سپاره للذین احسنوا الحسنى وزیادہ ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة وبنرسی مخنو دیتا تور والے ان ذلت مخبے تور نشی ذکا دید توحید چگے والے وے اولئک اصحاب الجنہ هم فیہا خالدون والذین کسبوا السیئات آکسان چهر گناہونا جزاؤ سیئت من مثلها وترحقهم ذلہ وبرسی دید ذلت ما لهم من اللہ من عاصم کانما اکشیت وجوہم قطام من اللیل مسلمہ مخبے دا سے تور شوئی تب آئینی دا مخونے دی پٹکڑی او ٹوٹی دشپی تیاری مخبے تور شوئی ذکا دی بدعات کڑیو در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلاف کڑیو زان نے اعمال جوڑ کڑیو دلتا ہوئی دی وجہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی یوم تبیض وجوہن یاد کا غرض جسفین بشی مخونہ دا اہل سنت والجماعت وتسود وجوہن او تور بشی مخونہ دا بدعتیانو نوار چاہ کسانی تور شی مخونہ دا دائیو ورطبویلشی اگا فردن بعد ایمانکم آتاسو کفر کرے ہو
یعنی کارونه د کفر هم کړي وو پس د ایمانونو ستاسو نه نو سکئی عذاب بما کنتم تکفرون بسبب دائی چې تاسو کفر کو واما الذین ابیضت وجوههم هر چا کسان دي چې سپین شي مخونه د دوی نو دوی وي په رحمت د الله کې او دوی وي په دې کې همیشه تلک آیات الله د آیاتونو د الله دي بیان کومه دي لا تا باندې د پاره د ښکارا کولو د حق او د الله چې غواړي زیاته په مخلوقات لله ما فی السماوات و ما فی الارض الله له اختیار دی دا چې بر دی او چې ښکاتا او الله ته بس کی ټول کارونه کنتم خیر امتین تنویر په دې درې مقاعده روشنايي چي پاګه کنتم خیر امتین یی تاسو غره امت راو کله شوی د پاره د خلقو خیر امتن دی امت د ټولو امتونو غوره وي غوره وته بسوي کار بده دایو تامرونا بالمعروف چې بیان بکوي د الله د دین او تنهون عن المنکر او منی کوي به خلق د منکر نه دا صحیح دین به خلقو توای د غلطو کارونه به منی کوي کله چې منع نکیږي نو بیا تباہی راځي حدیث کې راځي په بنی اسرائیلو کې الکانو چرګ نیولو بینما غلمان قد خذو دیکا الکانو چرګ نیولو فینتفون ریشهو داغنه بڼې استه په ژوندونی او چغې والے پیا پیا کول او دې کې بڼې استه وشيخ قائم ينظر إليهم لا يأمرهم ولا ينهاهم اصول سنت کے عورت شیخ ذکر کرے دار روایت آگو آئے بوڑھا اجاڑو چنے دئی تا حکم کو چپرے دئی چرگ اور نی دئی منی کل ظلم نا نو اللہ عذاب راولے گل دا عذاب ملائک راولے گل وی پا دئی باندے زمکا واروی نو چاگئی دال لوی قتل نو بیا لار لو اللہ تیوی کسم کارو حل دیو بوداو جال دے عبادت کئی نو اغسر رسوگو اللہ وی دتنے شروع کئی دے پا کیا واللہ نے کئی چھ دے وینی چھ ظلم کی گئی او دے منع نکئی چھ منع نکئی دے ان پا عذاب کرا والی سورہ مائدہ یوکمت آئے میں آتو گو رئی سورہ مائدہ نمبر 78 نا شروع کم اتاو یا یمنا شپاگم سپارا لوئن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی ابن مریم ذالکا بما سو وکانو یعتدون پلانت شویو کافر بنی اسرائیلونا فجب حضرت داود و عیسیٰ ابن مریم اولی کانو لا تناون عن منکر فعلوه اولی چه دی منن کولد منکرنا چکو خلقو اغیلا خلقو زیادے کو دی منن کولا کانو لا تناون عن منکر فعلوه لبیسا ما کانو یفعلون خامغا بدیا چه دی کول چاچ مند نارواونا ندا کڑی نغیم اللہ عذاب کی راوستی بنی اسرائیلو چه میان نیولو نو کمی ڈالی چه اغیوی اخپل قبر کی بسملی اخپل کی بسملو امنگا چاہتا غاگ نکو نو چه عذاب راگی نو اغیوی مرسر اللہ تباہ کرل زکا رد منکاری نو کرل زکا لکا لواما ایا علماء دینی مالی وراکمو تغازیتم عن منکرات الاوامری وعلماؤ علم درد منکر نستر کے پٹی کڑی چھ نارواؤ تا ناروا نوائی منکر تا منکر نوائی اما خذل میثاق ربی علیکمو بیان تنسو بالحق اہل المناکری تاسونا اللہ وعدہ نوائی سی رد منکر بکوئی
اما الامر بالمعروف والنهي فرضكم فارستم وذاك اراده هاجري امر بالمعروف والنهي عن المنکر ستاسو فرض نو ستاسو دین مخوارو یاره ز چاته بدعتی نشم ویلې مشرک نشم ویلې غلط تا غلط نشم ویلې دا ستاسو ذمہ داری نو کنتم خیر امت دنیا تاسو غره امت راوخل شوی د پارا د خلقو تامرون بالمعروف چې بیان بګوي الله د دین او منی کوئی با خلق د منکر نه ایمان براړی په الله او د ایمان راوړی علی کتاب او دا غردیلا بعض دین د مؤمنان او اکثر دین د فاسقان لا یذلکم الا اذا او شکلت رد نارواو کې غلط کارونه رد کې منی کې نو خامخا ستا خلاف بکیږي ستا دشمنی بکیږي تا ستا خلاف بکیږي خو پروا مه کوه هغه درته وایي لا یضرکم الا اذا ضرر نشي رسول تاسو ته مگر بد ردی نورې څه شي کولی خو بد ردی بکوي نو کوي دي که نه کله به وایي دا معتزله دي کله به وایي دا خوارج دي کله به وایي دی پسې موز نه کېږي کله به وایي دی محمد نه مني ته وایې د خدای کتاب نه منې نو دی خو به وایي د دغه چې په خولې سره راځي به وایي لا یضرکم الا اذا ضرر نشي رسول تاسو ته مگر بد ردی به کوي وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ يُوَلُّوكُمُ الْأَدْبَارَ او که جنگ ای تاسو سرا یولوکم الادبار وابڑی تاسو تا ادبار جمع دبور دا جنگ دیر مڑانے دے لرے نبا فتوی کئی کنزل با کئی حکم مخیل ادرال نوی ہاں والا دا دیر مڑانے دے بیا دا بدستا خلاف یا دے با خلاف کئیو دبور خان وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ يُوَلُّوكُمُ الْأَدْبَارَ کہ جنگ ای تا سران وابڑی شا ثم لا ينصرون بیا بدئی امداد نکڑیشی ضربت علیہم الذلت اینما سخفو والشور بدئی بانے مہرد ذلت کم زائچ موجود شی اللہ بحبل من اللہ مگر پرا سائد اللہ وحبل من الناس او پرا سائد صحابہو چدا قرآن و سنت تابداری وباؤوا بغضب من اللہ اور آگیر شدئی بغضب دے طرف دا اللہ نا وضربت علیہم المسکنہ ولشور بدیوانے مہر دے خوار آئے طول عمر بخوار زلی گئی ستا خلاف کئی مقابلہ کئی ترد منکراتو کے دے دے خلاف کئی نو دے با طول عمر زلیلی اخوار بئی بیدتی تاو گورا او موحد تاو گورا موحد طالب صفا سترہ بئی ایغ نیغ بئی او مبتدی تاو گورا نسخاتو پائے سخا پٹکے داروانو جار پرتوگ اپا بد حال وضربت علیہم المسکنہ ذالک بیانہم کانو یکفرون بیات اللہ دا دید وجنا چلی کفر کو پایا تنو دا اللہ ویقتلون الانبیاء بغیر حقین او جلب انبیاء بی جرمہ ذالکا بما حسو دا بسبب داغی چھ دینا فرمانی کڑوا او دی دہدنا تیرے کون کی لیسو سوائے دو اس چستا خلاف کئی دشمنی کئی کتاب خواندان دی خطول گوری او شان ندی خالق پا کیوں نشتے خالق پا خفل زائدی لیسو سوانی طول برابر بعض دال کتابنا امتن قائمتن یو طول گئے دے کلک اولار پا دین یدلون آیات اللہ لولی آیاتن دا اللہ آنا لیلی پاتراف دشپی کے او دای تابداری کو ان کی دا اللہ
یؤمنون باللہ ایمان راڑی پا اللہ پر آخرت ویامرون بالمعروف او وینا کئی دا اللہ دا دین دا قرآن و سنت او منی کئی خلق دا منکرنا ویسارعون فی الخیرات او تلوار گئی بکارنو دا نیکو کے او دغا کسان دا نیکانونا وما یفعلو من خیر فلن یکفروه وسلورم قانون د جماعت اول قانون ذکر کو چې نظریه او عقیده به وي په یوې عقیده به ځای کېږي په یوه نظریه دویم دا چې قانون به قرآن او سنت دریم دا چې ارکان د جماعت ای به کار کوي وسلورم قانون چې ارکان د جماعت با په جماعت مال لګي که مال نه لګي نو جماعت ترقی نه کوي پشازي چې جماعت باندې مال نه لګي نو یو کال به ته اجتماع کې تبا پیسې ولګي ځان به وکړې اځه تبا لکه تافان ورنکا تافان ورنکو بل کال به ولګي دریم به ولګي په سالورم په پینځم وای چې راستړې شوم نو نشم کوله نو پاتې بشي پشا برازی مرکز با تو خپل خرچی کے یو کال باو کے بل باو کے بل باو کے نو چه دے پا که مرگرتیان نکی نو مرکز بسو چلی نو پشا بشی نت هر یو مرگر بعد خپل وس مطابق پا جماعت باندے مال لگئی نو چه مال لگئی نو جماعت با مضبوطی گی چه یو روپای یو مرگر ورگئی 1 لاکھ مرگری نو 1 لاکھ روپای دا میاسته شوی او چه نو ورگئی نو یو تن با دا جیب 1 لاکھ لگئی نو 1 لاکھ لگو لسان دی پا ارا میاسه نو چه دا مرگری دا ځان نسا جدا کئی چه دا ما دا غوست رسی او دا با لگوم جماعت با چلیگی او دی که با در تا پتا ام لگی منافق تا بدا 1 روپای ام دیرا گرانی دے بول امم زان لو گوٹو گو دی لو گوٹو نو تا تا با پتا لگی جدار ندے لڑے کا بیا بس متفق کے خورو کننے متفق مطلب دا چی مسلمان در توام جنازے لبدی درزم تو خدای در واغستے او دا رکن نہیں چی تب مالا مشوری راکے و رائی براکے و تب جماعت ذمہ داری آسان خبر آدھا چی یا متفق شا یا رکن شا چی متفق بس خساڑے مسلمان در تواما او چی مرشی جنازے لکا ازگارم در باشم او کنه رکونی نو بیار ځان رکون کا دا نه چې چرګ دیمه ټغومې ما رکون یما خو بوج برا باندې نه چې بوج به مې ټول پتایو آیا او سړی بل سړی په اوږه وګرځو ټول راځي نو چې کوزې که نو هغه ورته وي کونه دې راله خوکړه دا نه وي چې ته مې ستړی کړې نو دی راده کسي په تا به بوجي تا باندې به خپل بوج اچوي نو دل بتار سکے دل طول بوج تب تا قرآن مخے تب والا ضرورتون پورا گیا تب والا بوجنوں مچاتے ہر سبے بتائی دے بس نہ گئی دے بتش بتا باندې بوجی پخواچ یو نیمو یو ما پا نخا کڑیو اگا چه بکل راگے نما دا سٹ بیاس جیز بیمار یم ما دلتی پا لنگر کے دے رکا نما با امیر تا اشاره وکړه ما دې ګاړ جماعت ته ولېږه چې دی ښه لري چې دی زیره دي چې دی لږ ښه شي ما ته پته وه چې دا ناراسته دی هغه اوس هم ناراسته دی چې زه چاته ووینم اکه ناراسته دی نو یو نیم داسې چې دی به تش په تا بوجي او یو نیم داسې چې هغه وایي چې ما ته بوج حواله که ما ته ذمهداري حواله که ارکان د جماعت با په جماعت مال لګئ وما يفعلوا من خير فلن يكفروه آج خرچ کی گئی سمال محروم بن گریشی داگی دا اجرنا اللہ بولا اجر ورگئی چاچے ولا گولے نو اللہ والا مال کی برکت چاہی
والله علیم بالمتقین اللہ دے پویا پا متقیانو ان الذین کفروا یقینا کسان چای کفر کا لن تغنیانهم اموالهم فائدہ بورنگی دینا دی مالونا او ند دی اولاد دا عذاب دا اللہ نے اسے وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ او دغدی جہنمیان او دی بوی جہنم کیا ہمیشہ مثل ما ينفقون عثمان لگے نو دا دنیا دا پارا ملگو نم دا پارا ملگو کہ دا نم دا پارا دے لگو نو دا سے دے لگا جے بعد راشی ارسوالو زئی مثال لایا چه دای خرچ گئی بدی جوند دنیا کے یعنی دا دنیا دا نم دا پارا پشانا سلائی باندے دے چاہی گیوی تیز والے طوفانی ورسی فصل لیا قوم تا چه دای ظلم کری بزانونو نو حالاکی دی فصل لا دغه سے دای اگا مال لگو لو خود دنیا دا فائدے دا پاراو دا نم دا پاراو نو دغه سے لار شی وما ظلمهم اللہ او ظلم نے گڑے پدائی باندے اللہ لیکن او دائی بزانون ظالمان یا ایو الذین آمنو اس پینزم قائدہ دا جماعتو او دا پینزم قائدہ دا صدا لکا دا جماعت دا پارا شپول دا جماعت دا پارا کنٹتار دا جماعت دا پارا باؤنڈری وال چاپیر دیوال چه جماعت پہ بچ کی گی اور اگر سر چه جماعت دی جوڑ کنو غیر پا گرازدار مگر زوال چه ستاد عقیدی مرگره ندے نظری مرگره ندے او اگر ستاد راز نا خبر شو نستا طول جماعت بتسنس کی ستا طول ملک با ٹکڑی ٹکڑی کی چه غیر دی رازدار کو غیر با رازدار نگرزے اغتا خپل راز او خپل حال نوائے خپل راز آبا پت ساتے او داد پخوان دایو سسٹم روان دے چه دو قومون مخالفی دو نظری مخالفی نو اغی دیر محنت کئی دیر پارا چه خپل دشمن راز معلوم کی چه دشمن راز کاره کی کله چه پا مدینه باندی چڑایو شوا او کفار رالل نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تاوی چه دی راز معلوموی یو صحابی دی اگوی زید دشمنانو کم تلاڑ ما چه زه معلومات کوم چه دی سکی زه چه دا غی کم تلاڑ ما نو دا غی مشر اعلانو کو چه پا ما باندی بوئی لگی من کے سوکرا دن نشوی دی خیر عرب کو دیر خیار خلقو دو اوچے خلقو او دو اوچے خلق دیر خیاری وی پا ما بوئی لگی سو غیر راغلے لگ معلوماتو کئی یو بلنا تپوسو کئی صحابی وی چه سنگے داوی نو فورن ما سره چې کوم مرګره ناستو ما د مټ نو نیو ستاوې سنوم دی د پلار دی سنوم دی د کم ځای زه به مخکې شم چې دی رانه تپوسو نه کی معلوم نشم دوره زړور خلکو او دوره پویو زه به مخکې شم هغه مې تپوس ته پرېږده خو او د هغې راز هغې معلومو او رسول الله سلم ته راړو دارنگی تبا غیر رازدار نپری دی خپل مینس کے سخا بری بداسی چاگا با دا ملک رازی او دا راز چی اوٹ شا نو بیاغا ملک ترکی نکی دا دی وجه پا ملک مختلف اداری نو اداری پا خلقو باندی نظر ساتی بیا پاگا ادارو باندی نور اداری چاگی پہ نظر ساتی پاگئی نور اداری چاہا پہ نظر ساتی ملک چلو صدا سے آسان نہیں ہے اور جسود ملک راز آؤٹ کئی نو آگے باندے بغاوت مقدمہ بیاو چلی گی اغلا سزا ورکڑیشی راز با بہر نخکارا کے
نو اوس پنځمه قاعده غیر برازدار ننیوي یا ایها الذین آمنوا مؤمنانو لا تتخذوا بطانة من دونکم منیوي رازدار بغیر ستاسو نه راز باندې خیال کوي داغي وجه ویو لا یعلونکم خبالا اعلان کوي په تاسو باندې د فساد چې وسرسي نو فساد تاسو کې کوي نو تبا رازدار غیر نیوي دویم ودوما نتم کو خیا سے تاسو بتانگی گئی درم قد بدل البغضاء من افواههم تاکی سرا سرگند شوی دی غصه دخلو دا داینا ستانون چلی نوڑیر پا بدای باندی بالی وما تخفی صدورم اکبر سالورم آیا چه پتای سینے داینا دیر لوی دی سینے کے درتا دیر لوی غصه دا قد بینا لکم الآیات تاکی سرا بیان جمنگا تاستا نخید دی دشمنائی ان کنتم تاقلون که تاسو کی عقلی اللہ وی که عقل لرگین ما خود ارتا نخیو خیلی تب الگ سوچو کا پینزم ہاں اندم اولائی تحبونہم خبردار تاسو دغا کسان یہی چمینہ کوئی دائی سرا ولا يحبونکم او دائی منہ نکای تاسو سرا وتؤمنون بالکتاب کلی او منی تاسو کتاب طول شفاقم وجہ وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا کلا جمخام سیتاو سرا وائی منگ ایمان راوڑے دے منگستا مرگلیو منگتا سریو منگتا سریو شانیو او موجہ وَإِذَا خَلَوْ کَلَا چلال شِسْتَاسُ خوانا عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِنَ مِنَ الْغَيْظِ چک لگے استاسو دو وجنا پا بندونو دو گتو دو وجہ دو غسینا سستا خوان لارشی نو پا زان چکو نلگے پا وی بیاٹی شکنا وی بیاٹی شکنا پا زان چک لگے ما خوئی چه دنم بخلق واوڑی ما خوئی دے بے وازی شی دا خو بیاٹی شو عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ اور جسنگ دنیا کے بزان چکون لگولیو نو قیامت کے با بزان بیا چکون لگئی اللہ بتدا انتقام لی صفا قیامت کے با بزان چکون لگئی سورہ فرقان لگو گو رہی وہ اجتماعات اٹلا سمجھ سپارا اٹلا سمجھ سپارا سورہ فرقان آیت نمبر 27 وشتم وَيَوْمَ يَعْضُ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ یاد گاگا ورز چچک بلا گئی ظالم پلاس یقولو یا لیتنی تخستو مار رسول سبیلا اور دے بوئی ہائے ہائے چمانی ولی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلان خلیلا ہائے رکاوے دے مالرا ارمان دے مالرا چمان نوینی ولی فلانے دوست زخود فلانی سرمی دوستی کولا دے میں پر خودے ہو دنیا کے پزان چک لگو آخر کے بہم لگئی قل موتو بغیدکم ورطو عمل شئی سرد خصوصتاسو ان اللہ علیم بذات صدور یقیناً اللہ پوہ دے پرازون سنو باندے ان تمساسکم حسنتن تسوہم بلا وجہ کورسی تاتا خوشحالی نو خفقی دے لرا تاتا خوشحالی رسی نو دے دیر خپئی دا چرت ہوا دا دا کم زائن را دا دے دا ستا دا مالی ساب بکی اڈیر زیاد بخپئی یر دا دا کم زائن دل را یر دا چت ہوئی والا یر دا بدا والا پورا وکانا سستا دا مالی ساب کئی غم دے ورسرا دے رب استاد مالی ان تمساسکم حسنتن تسوہم چھتا خوشحال ہے دے بخپئی نو دے چھ خپکے نو زان خوشحال ساتا چھتا زان غمجن او دردمن خیارا کیا یر منگا مخلوط یر منگ سرسنشت نو خطا اگا دے خوشحال کو
ان تمسسکم حسنة تسؤهم کورسی تاس تا خوشحالی خفقی دیلا وان تصبکم سیئة یفرحوا بها او کورسی تاس تا تکلیف خوشحال شي دی پاگی که تکلیف در باندې راغی دی ډیر خوشحالی ورېږوي چې بیان کوي ورېږه چې بیان کوي وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا او که تاسو صبر وکړئ یعنی کلک پاتې شوئ او ځان بچ کړئ د سستۍ نه د دې ملګرتیا نه لا يضركم كيدهم شيئا نو ضرر نشي رسول تاسو ته تدبیر هیڅ شی دې اسم تاسو سره نشي کولی ان الله بما يعملون محيط یقینا الله پاچ کئی دی حاتا کونکے دے وَازْغَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ وہ دو واقعی ذکر کئی دا تفریقی پا دی پینزم قائدہ داوا چه غیر دی تاسو کے رازدار نیو غیر رازدار منیوا پا دی پینزم قائدہ دو واقعی تفریقی یو واقعہ دا غزوہ بدر کے تاسو لگوئی او واسلام نوا دری توری وے سسامانم دورا نو او بیام تاسو فتح مندا دا ہجرت پر درم کال باندے دا شوال میاشوا او صحابہ کرام تا پتو لگی دا چو کفار پا مدینہ عملہ کئی دا ندی دائنا دا جنگ بدر واقعا او دا غزوہ احد نو کفار سرا مقابلہ رالا بدر کے تاسو کم ہوئی خفتو مندا او پا احد کے تاسو زیاد ہوئی شکست رائے بدل شو فتح پا شکست بدل شو اگرچہ بیافر اگا شکست پا بدل شو خداولی را تکلیف راگے دا پینزم قائدے پابندی نوا پا بدر کے لگو کو دا پینزم قائدے پابندی وا پشپاگم دا شوال پا درین کال دا ہجرات نبی علیہ السلام غزوہ احد کڑے وا نو اول دا غزوہ احد صحابہ تا پتہ لگی دا چه مشرکین راضی اور پا مدینہ منورہ باندے حملہ کئی نبی علیہ السلام و صحابہ مشورہ شروع پا چه سکو بہر واللہوزو مقابلے لا او کنا مدینہ منورہ کے پاتی کیگو چاوی مدینہ کے پاتی کیگو زکاة مدینی نوزو نواسدہ چه اغی زورور شی او مدینہ باندے راشی چاوی نا باروزو دا نبی علیہ السلام امدار آئے وا چه مدینہ کی پاتی کیگو حسن صحابوی چه باروزو فیصلہ پا دیشو چه باروزو نبی علیہ السلام کور تلال زغر واچولا توری راواغستا او بہر صحابوی چه دا حضرت رائے داو چه پاتی کیگو نمو خدا خو نوی چه باروزو نبی علیہ السلام چراغے نو صحابہ و توی مدینہ کی بپات شو نبی علیہ السلام میں نا دا خدای پیغمبر چه اوزل زغر واچای جنگ تا ادری گی نو بیا اوزی میدان تا او زغر غی چیزو چراوان شو نو سکا لگداسی ہو چا کمزور نانو سمنافقانو نو اغی پلارا پراپیگانڈی شروع کڑی دا وګورا د چمچو منی ادایا او سوی چمچی دی د دې منی زمنګ نه منیو زمنګ یو نه منل دا غي منلو را روان شه بار او دا کیسه شروع کړي او په لار کې د نبی عليه السلام نه درې سو کسان هغه واپس کړل راځي وې زمنګ نه منی د بل منی او منګ تاړو د په نظر نه ګوري سړی په نظر او دا ہر دور کی جگہ سے اور آدھائی چیزو تینا سو واپس شو او سو داو شو
چې هغه اثر پاتې شو د هغې اثر دا و چې کله دوی رالل نبي علیه السلام تقسیم کړل یو تن عبدالله بن زبیر هغې په اوله ډیراکای د په هغې باندې کینو مدینه منوره دې طرف ته دا غزوه احد ځای دې طرف ته دی په دې کې بیا دې طرف ته چې کله ډیراکای ته وخیږي او لرې وګورې د کجور یو ټل غوندې ښکاري چای کې چینه وه اوبه هم وې نو کفارو هغه طرف ونیوه او مؤمنان دې طرف ته شو دلته دا ډیراکای چې وه چونکې هغه وخت کې خو د تورو او د غشو جنګ و او د آسونو نو نبي علیه السلام په هغې دی کینو ورسره او یا کسه کینول چې تاسو به که فتح یو که شکست تاسو به دا ځای نه پرېږدئ او چې کله جنگ شروع شو نو مشرکینو ماتې وخوړه او د هغې نه مال غنیمت پاتې شو دلته دا کوم چې په ډیراکای ناست وو نو هغې امیر ته وي چې موږ ته خو نبي علیه السلام ویل دا ځای به نه پرېږدئ خو هسې هم اوس خو هغې ماتې وخوړل ځئ چې زو دوی سره به مال غون کړو دا نه چې هغې کې لالچ و خو مال به ورسره غون کړو امیر وی نه موږ ته نبي علیه السلام ویل دا ځای به نه پرېږدئ نه ځو خو بیا هم هغه څه کسان لاړل خالد بن ولید هغه وخت کې د کفارو جرنیلو نو داسې خوړ دی په هغې کې هغه پټ پټ راغې اسونه رالل او د شانه په هغې باندې رالل امیر او هغه ملګري هغې شهیدان کړل او بیا په هغه مؤمنانو یې حمله وکړه د شانه او په هغې کې حضرت حمزه او داسې لوی لوی صحابه هغه شهیدان شو نبي علیه السلام زخمی شو او نبي علیه السلام بیا د احد د غر طرف ته روان شو صحابه هم روان شو صحابه غر ته وختل او چې دا کفار ورپسې تلله نو بیا هغوی په ګټو شروع وکړه او بیا کافر په مخه کړل خو هغه فتح په شکست کې بدله شو هغه ساتې دا ولې ځکه چې غیر رازدار راغلي وو هغې ته اشاره ده بیا واقعه د بدر ذکر کوي چې بدر کې لږ وی خو فتح ومونده ځکه غیر رازدار نه وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ کله چې سهار وختي ووتې د کور نه تبوئ المؤمنین جوړول د مؤمنانو له مقاعد للقتال ځایونه دپاره د جنګ نبي علیه السلام خو سهار نه وته نبي علیه السلام خو د جمعې لمونځ وکړ ووت ماسپښین خو شپه یې هلته وکړه او سهاري بیا هر چاته ځایونه ځایونه خیل ته به دې ځای ته به دې ځای ته به دې ځای زما وښې الله دې وبخي الله دې هغوی ټول له جنت ورکړي هغه تللی و حج له چې راغې نو خبره کوله وی ما د احد هغه مقام کوت هغه ځای نو زمونږ د آرمي چې کومې طریقې د هغې نه رسول الله وسلم ډېرې بهترې طریقې کړې وې ما چې وکتل چې په هغه دور او هغه زمانه کې دوره تیز او دوره هوښیار خلک وو او د جنګ چل ولا داسې ورته په داسې طریقه چې هر کنډه هغه بندو لارې بندوله د دشمن مقاعد للقتال وَإِذْ غَدَوْتَ کله چې سهار وخت ته د خپل کور نه جوړلې مؤمنان له مورچې دپاره د جنګ والله سمیع علیم الله دې اورېدونکی پوه کله چې کستو کې دوه ډلو ستاسو نه چې سود شي چا بنو سلمه بنو حارثه وه والله ولیهما نو الله معاون د دې دواړو وعلى الله فلیتوکل المؤمنون او په الله باندې ځان دې وسپاري مؤمنان لقد نصرکم الله ببدر واقعه د بدر پتائی سره امداد کړو الله ستاسو په بدر کې وانتم اذلہ وی تاسو کمزوري په اعتبار د سامان اذلہ یعنی
کم مال والا وی کم طاقت والا وی کم وصلے والا وی فاتقوا اللہ ویرگئی دا اللہ نا خام خاش قربا سیو استقولوا للمؤمنین کلا چویتا مومنانو تا آئی کافین تاسولا چه امدادو گیستاسو رب ستاسو بدرور ملائی گرا کدی شوی بلا بی شکا کہ صبرو گئی تاسو او زان بچ گئی دو سستائنا ویاتوکم من فوری مازا او راشی تاسو دا کافر دخبل جوشو خروشن چه دادے یمددکم ربکم نو امداد بلکستاسو رب ستاسو بخمسط آلاف من الملائکت مسویمین پا 15,000 ملائکو نشانداری دا کلوی زر کلوی 3,000 کلوی 15,000 دا اولی زکا جنگ چه دے نو دا جنگ مختلفی طریقیو یو جنگی پا وصلہ یو جنگی پا پروپیگانڈا لگا پا دی ملکیو ما جنگ وصلی اغد 80 پا دعائی کیو جنگ پروپیگانڈی اغاوم شتے نو دا پروپیگانڈی جنگ اغاوم دیر اثر غرزائی دا پروپیگانڈا مشرکین ہوکا چه زمنگ امداد لا دا قرض بن جابر پا میت کے زر کا سرا روان دی رو بیا چو پا مومنانو نو اللہ وی زر کا سا ملائک میں درو لے گل نو اگئی اعلانو کوئی 3,000 فوج را روان دے نو اللہ وی 3,000 ملائک درول نو اگئی اعلانو کو 15,000 فوج را روان دے نو اللہ وی 15,000 ملائک میں درو لے گل فرشتہ کو یو پورا وا چچلے پیوالے وطول بے دلو کریو خدا زیادت اللہ اولیوی دا پارا دا تسالائے دا سڑی چیو مرگر ہر سورا پالوانی خدا سڑی دون اڑمی مضبوط او چه گن مرگری دا سڑی پیڑے مضبوطی دا گنوالے وما جعلہ اللہ الا بشرا اللہ دا گنوالے دا پارا دا بشارت کو زیر ورکو مومنان اللہ جگوی کود میں جابر پا میت کرا روان دی نو اللہ ملائک در اسو ہندوستان میزائل جوڑ کر کروز میزائل تا کروز نے داگا کورزو میں جابر تا اشارہ کئی نو دائی جوڑ کر نو اغیلے بدر نون کے خدا چھ وہ بدر کے سور سارا کڑی آگا بور سارا ہوکو نو چاگئی جوڑ کی اگئی پا میزائل دا یو کافر نم کی دی نو دای میزائل جوڑ کی نو دای والا عبدالی نم کی دی چه عبدالی چه در سر کمکار کرده نو اگا بدر سر دا اگا دا پروپیگانڈی جنگ دے دا ذہنی جنگ دے دا زان لے یو جنگی بیا دلتا ہم دا طریقہ وا چاگئی اعلان کو نو دیکھو اللہ اعلان کو چدورا ملائک دار وما جعلہ اللہ الا بشرا لکم نگے گردو لے اللہ دی کسرت فرشتولا مگر زیر استاو دے پارا ولیتت مین قلوبکم بے او دی دے پارا چھ مضبوط چیز لون استاسو پا دیوان دی چھ مرگری دیر دی ومن نصر اللہ من عند اللہ العزیز الحکیم کلا اول دے فیل مرادی کلا آخر دے فیل نو دلتی نصر نا مراد دا فتحا آخر دا فعل مراد دے ومن نصر اللہ من عند اللہ ذکا ما اللہ سر ذکر گئی نو بیا خو حصر شو او اللہ انستنصروکم فی الدین فعلیکم النصر نو بندہ دے نصر ثابت کرے نو ما گا اشکال حل کو یو دے امداد یو دے فتح امداد بندہ کولے شی کو فتح نشی ور کولے دل دے مراد فتح دا نمانا دا ومن نصر اللہ من عند اللہ العزیز الحکیم او ندا فتح
مگر طرف دا اللہ نا چه غالب حکمت والا دے لیقتا طرف من الذین کفروا دا لیقتا جار مجرور متعلق دے پا بشارت پورے پا فتح پورے فتح اللہ درکڑا دید پارا چه کافر سو وجل شی سو قیدیان شی سو توبہ باسی سو جہنمیان شی دا فتح اللہ دے لدرکڑا او دا او دا شک دا پارا ندے تقسیم دا پارا دے چلیقتا طرفا من الذین کفروا او یکبتهم فینقلبوا خائبین لیس لک من الامر شیئن او یتوب علیم او یعذبهم دا او دا تقسیم دا پارا دے یعنی کافر پسوی سو کے تقسیم شی یو کافر آگئی چگا اوجل شی دویم کافر آگئی چگئی توبہ باسی دریم کافر آگئی چگا قیدیان شی سلورم کافر آگئی چی دنیا کے بچی خو اللہ بو الاخر کے عذاب ورکی ندا سلور قسم وشی کافرو یو آغا چگا اوجل شی لیاقتا طرفا من الذین کفروا دا امداد اللہ کو فتح اللہ درکا دے پارا چی پریکی سیسا دا کساننا چی کفر اکڑے دے اوجل شی او یک بیتاہم دے مڈالا صداسی شی او یک بیتاہم یا زلیل کی دائی لرا فینقلبوا خائبین نو گرزی کی رسوا چا قیدیان شی اس دا لیس لک من الامر شیئن دائی پا میانس کراڑو دا پارا دا دفع دا وهم چه سو کوئی چوکو را دا پیغمبر لاس کے اختیارات شتے کنا ذکر خدا دورا لک کسانو پا دورا دیر زورا ورشو نو جواب دا پیغمبر لاس کے اختیار نیشتے اختیارات دا اللہ دی لیسا لگا من الامر شیئون نیشتا دے تالرا دا فتن سے اختیار دا مینس کے ذکر آڑو و دو ڈالی مخیو خیلی یو چو وجلے شو دویم چو قیدیان شو درے مڈالا او یتوبا علیہم یا بمیرا بانیو کی بدائیو چو توبے اخلا مسلمانان شو سالورا مڈالا او یعذبهم یا بسزا ورکی دیلا فَإِنَّهُمْ ظَالِمُونَ دَيْدِ ظالمان سزا بولور کی یعنی آخر تب پریدی او بجہنم کی سزا ورکی شکل دا ذکر کر دعوت توحید راڑا چدا جگڑے جنگون اداد دید پار دی وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ اللہ لبا اختیار دے دا آچ بردیو آچ اخکتا یغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء بخنا گئی چاہتا چھ خوشی دے اللہ او سزا ور گئی چالا چھ خوشی دے اللہ واللہ غفور رحیم او اللہ وے بخونگے مہربانا دا جماعت دا تنظیم دا پارا درم ایسائی شروع کرا پا جہاد او انفاق کی خو جہاد او انفاق بغیر دا تنظیم نا اغایس فائدہ نور کئی نگاہی دا پارا تنظیم ضرورت ہو تو تنظیم دا پارا قوانین ذکر کر عقیدہ با یوی قانون با قرآن و سنتی ارکان با فعالی او ارکان دا جماعت با جماعت مال لگئی او غیر برازدار نہیں او پا دی پینزم واقع دو واقعی تفریق لی یو دا غزوہ احد او دویم دا غزوہ بدر گوڑا یو خبر کن زمانگا یو دیر خم مرگره نور البصور سیب دا شوی چگا سعودی عرب کے درس بے امکو او دا مولانا خیر الامین سیب او دا مولانا الامین سیب رو آغا غبل رضی پا سعودی عرب کے کاری کو او دا کوازین را پریو تا شہید شا نو آغا راوڑے کلی کی خخ کرده
دارا سے ډېر مصروفي یو دعا وته وکړي چې الله هغه جان خسته کی الله قبر منور کی الله مخ ترنا کی پسماندگانو له الله صبر جمیل ور کی اللهم اغفر له وارحمه ونور قبره ولا تعذبه وصل خطاياه بالماء والثلج والبرد ونقيه من الذنوب كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران وصلى الله تعالى على خير خلقه.